Assalamu alaikum. Zaim ustaz aur Azmat Khan. Nen chida video da da zaman yo fan da fara da da do program de aw mang invite kire so chitas ba khama khar az dir ziyad mo bulz ki busy ko bas fan ko fan ni kana gola bazan ra pare tem bolo aur ke no da video aw da dale da da mamund da bar tarawan yu aw ala kham de rakh kole da ala kham ba da suwi na ma aw da go khala bam lar shu na go bam khoshala shi razi chizu موسم دے کنا ارس شنی دی بالکل چتاس دا ارس دا وی وی نہیں کنا غرونا لاندے بوٹی او بیا پکی مرگری د خو ګرو جان خواته او مو خو ته مبارکي ور الله یو پیر بیا او ته مبارکي او چې الله دې تبارک الله دې بس نور خلکو دې ودونه کې الله نصیب وکړي او بس خو بل الله چې سړی په خپل شاعر باندې یو بدی وخت یو دوه شعر په واور دې کې شک نشته دی ولې نه ډیر مننه ستاسو دراتلو او ستاسو دراتګ په موږ باندې ډیر زیات احسان دې منګه پور وړي او بس یو بدری شیر بس داسې د موقع مناسبت سره دغه ځان دې ډالې تاسو ته ډالې هاي وای شي بس تا دیدن اختر ملاقاتونه ثوابونه بس تا دیدن اختر ملاقاتونه ثوابونه هغه کو د جمعې کو د هفتې ورځې اختر وي اختر وي او اختر خو حسینوم نه مړه راشي مړه تیر شي اختر خو حسینوم نه مړه راشي مړه تیر شي اختر خو حسینوم نه مړه راشي مړه تیر شي په ژوند کې مړه په سړی خې ورځي اختر وي خې ورځي اختر وي په ژوند کې مړه په سړی خې ورځي اختر وي او زمون غنن سبا داسې تاکیلی خلق نشتا زمون غنن سبا داسې تاکیلی خلق نشتا نو په د ګام سلام او د توخته ورځي اختر وي او د ودونو ورځي مختري ځا سلام اختر دې ډیر زیات مړه کلیوالو با د مینا منی او به خاص کر د پښتنو خو په مینا او په محبت کې د دیو سره جواز نشته د دې دوستي او دین کې او زمان نه کونه د دې دو زور یا زم د دې دو قوم ده از په خپل ور یا زم د دې دو دین کې نو دا کلی را باندې د بر روان یا سم خوږ لګي خو دیو چې کوم مینا د کوم مینا مو جا راکله نو هغه زمانه کلی هر کو دیو مینا ته دغه شو مزه ستاره ډیر زیاده شکریا لا کوم په ټول چې تاسو سره او ثانک یو ویری مچ الله سړی گیله کې و چې را تاسو وځي زه یو واپس تاسو باندې مونږ وای دا بلې دلې وړې خپلې زه ده نو مونږ دا و چې دګي د وخا مخا واپس مونږ راځو تاسو باندې دا ګورو دا کلې ټول خو دا دیو مینه و صرف دې پروګرام لراړو بیا و دا کلې په ډېر په تفصیل سجاد خان
خانه جی څه پوزیشن ډیر زبردست د خلکو مینې باره کې څه خیال مینې محبت والا خلکو ډیر قدرمن خلکو او الله دې ښه د وباد لري او خبرې ها دې مینې وجه څه ده د دې مینې وجه چې څنګه دا زموږ ولادي ګټور دي خاص کړې دي زی پښتون ولید کنه بس ډیر ور ولید ډیر ور ولید عائشہ بس سمی زما نیکونو کلی دی ولیدو بالکل یار ما کې خپل کلی را یاد کو من پښتا ایم ولیدو دا دا زما د ډر نیک هغه بل ته کې وسیدل مخ کې بیا زما نیکونه لاړه لاخوا خار کې وسیږي من وس خار کې وسیګو خو دا زما چې کم نیک نه کلی دی هغه خاصی خوږي کنه اولی برو یار ته بری پول دی روان یا و د خپل کلی کاند ا پول نی د ډیر خونی زه هغه سم نه نه سپ غلط را لمه بده پولو دی وی غلط شو زه غلط شوی نه ما دا پټ دا د خپل کلی دا پول نی دا پول یا دا پټ سجاد خان ډبر خلکو شکریا ادا کوم زه ډریوین کوم اجازه والا بالکل ډیر مننه او ډیر مخلص او ډیر قدرمن خلکو د ډبر او بس اوس مونږ د دې ځای نه واپس یو کړ ان شاء الله نیکسټ ټایم زه خیر سره بل ځای بل علاقې ته بزو او بیا بس تاسو سره ملایم او چکرې بلوانی او چکرې بو او زینه و تاسو ته خای خو خو بس اوس مونږ راک اجازه او د الله په امان ډیر مننه او ډیر قدرمن شه